نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير صدق الله العظيم سورة بقرة أول پارا يوسلسم آياتي فمخي آياتونو کی دا یهودیانو قباحتنا دا اسلام دشمنے بیان شوی فدی آیاتونو کی دا یهودیانو قباحتنا او بدبختی بیا بیانی اللہ رب العالمین اول کامیابی اصول بیانی چتاس ایمان روڑی منز اکی زکاة ورکی سمرنے کا اعمال چکوئی تاس تبدا اللہ پاک دا طرفنا داغی ثوابنا او نیکی بدلی ملاوی او بیاد یہودیان عیسیانو دا دروغ دعوا او داغین مطالبات دا دلیل بذکر شی او بیا بعد جنت حقیقی مستحقین اغا واضح شی اللہ رب العالمین فرمائی تاسو منس قائم کی زکاة ادا کی منس قائم کی سرد اخبلو تمامو احکاماتو دا فرائضو واجباتو سنتو او مستحباتو سر قیام دا مانزو دا سرد اخبلو تمام ارکانو او آدابو دا اقامت دا مانزلی او بیا تاسو زکاة ورکی سمننے کا عمال چکوی اللہ پاک بتا سر داغی بدلی درکی دا نیک عمل دا بدلی ملاوی دو دا پارتری شرطری نیک عمل چی انسان بکی اغب قبلی کی پتری و شرطنو باندے اولنی شرط داری چی دبا عقیدہ صحیح کہ عقیدہ صحیح نوا عمل نقبلی لکہ مثال یہ ہندو دی لکہ آغا دیر منزلوں کی اس قسم ثواب کی نشتا عقیدہ و صحیح دا بنیاد دیم شرط دا عمل قبل دو دا پارا نیت و صحیح کہ نیت کی ریاکاری و دا خلقنا دا داد او دا شاباشی او دا شکریات موا تو پدے بانے میں اجر نہ ملاوی نیت بدے خالص دا اللہ پاک رضاوی کہ چاہتا شکریات دا درکو کتر نکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ چا قیامت چا اللہ پاک بہر چاہتے چی چاہتا چاہ عبادت کر جاگین اقبل بدلے واقعی چا عبادت دا بت کری اغل لارسی دا غن اخبل بدلی واخری دا بطور استحضاء او بطور ذلت اب اللہ پاک خلق ذری لکی تا عمل سنہ کرے دی وجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ریاکاری دا شرک عمل کے خالص دا اللہ دا پارکا دے دا پارا مکو چا خلق ہوئی جدا خسانے ہر عمل چکے زان اللہ توقایا چا اللہ پاک دا عمل زکم تا دا پارے کہ خلق را تا گورے اکنے گورے اللہ پاک کی معافی کہ منگ مسلمانان نن اعمالا سب نکو کہ کونو نیت پاک دا اللہ رضا دے رکھا ہوئی مکاردار چا ہر عمل دنے کے حقوق چا تخکاری کنا اغزے کہ منگ دنے کے عمل دیر کو چکم جے خلق تخکاری او خلق تا معلومی کی چا دا کار دکڑی اغزے کہ منگ زان پر سکرین راولو او کہ کم زیادہ سی چلتا سکیادی کی نا چاہتا معلومات نکی کہ غازی کہ منگ زان نا غرز عمل نکو ولی منگ اللہ پاک تخبل عمل نخواہی خلق توفا چاہتا خودیر خیق ساتھی دمرہ دنے کے کارو نبی نو دیم شرط دا عمل لقبل دو دا پارا نیت صحیحہ دی او دریم شرط دا عمل لقبل دو دا پارا طریقہ دا سنت عمل دا نیکی استا قبلی کی اللہ چاہ دا نبی علیہ السلام پر طریقہ باندی برابر ہوئی لکہ مثال
لا اله الا الله محمد رسول الله دا پورا کلمه ده. نو پورا کلمه کې ثواب ډیر دی په نسبت د صرف لا اله الا الله باندې ثواب د محمد رسول الله ولا کلمه نه کم دی. یو سړی وز اذان کو اخره کې به لا اله الا الله محمد رسول الله، اگر چې دا کلمه خو پوره ویلا او ثواب په ونشو، ولی د طریقې د شریعت او د نبی علیہ السلام نه خلاف ده. ته چې اذان کله ختمه نو لا اله الا الله به ختمه، اگر چې پوره کلمه خو ثواب لري خدا زیاده دی. یا مثال یو سړی وی نفل کې ډیر ثواب دی، یقینا نفل کې ثواب شته، خو وخت مکروه دی او دی پکې ودرې دو نو په زیاده دی چې دی په ثواب وګټول ټول ګناګار مکروه وخت کې په نفل نه کیږي، نو ثواب د نفل په خپل ځای خدا زیاده ثواب د ګټلو نه دی، دا د سنت د خلاف دی چې وخت مکروه شنو نفل اوس مکه اوس طریقه دار چې کینا چې وخت صحیح شي بیا. نو درې شرطه د عمل د قبل دو، اولنې عقیده صحیحه، دویم نیت صحیحه، او دریم طریقه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنت. چې چا په دې طریقې سره عمل وکړ الله پاک فرمایي زه ولا بدلی ورکړم. او بیا د يهوديان عیسایان وی جنت ته ومنګ بل څوک به نزي. الله پاک فرمایي دوی ته وایا چې تاسو د جنت ته مساتې نو تاسو سره دلیل نشته. يهوديان وی عزير عليه السلام د الله زوی دی او بیا وی جنت ته ومنګ. عیسایان عیسی علیہ السلام د الله زوی دی او بیا وی جنت ته وځو. دا صرف د دوی هغه تمناګانې دي، اسی خواهشات ته خو امیدونه دي، نور دوی سره په دې خبره هیڅ قسم دلیل نشته. ها جنت ته بسوق دي چې چا خالص په الله پاک باندې ایمان نوړو، عقیده صحیح ہے اختیار کړ او هو محسن او عمل دنه کې او کو دی به جنت تزي. کده يهوديان ندي، کده عیسایان ندي، کده مشرکان ندي، کچھ ایمان روڑو عمل صالح کو دی به جنت تزي. اگر چې دعوت دی د جنت د يهوديان عیسایان پشان نه کوي، هو يهوديان عیسایان دعوت کوي عقیده نشته عمل نشته، دعوی باندې کار نه کیږي، ایمان او عمل باندې کار کیږي. نو الله جل شانه فرمایي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، تاسو قائم کې منزور کی زکات، الله حکم دی منز قائم کی. نو منز بسنگ کو دا طریقہ منتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خی چې تب ادریږي او دیزه نو سبق شروع کې په دیزه به ختم کی. نو په دیزه کې ولد راغی باغی خلکو باندې چې وی صرف قرآن منو حدیثونه ممنا لکه د منیر شاکر والا ډلا ایوی حدیثونه غلط دي. نو چې حدیث دی غلط چې ناقیم الصلاح وای منځ کو خو څنګه وکم دا مونږ نبی علیہ السلام خو یقه شان وکړو. معلومه دا شو چې د قران سره د نبی علیہ السلام احادیث منل دا هم فرض دي. چې کته مونږ نشي کولای څنګه وکې، نو چې نبی علیہ السلام څنګه ویل غشان وکې کنه، نو چې ته حدیث مانې نو تبا غشان وکې، نو چې حدیث نه مانې نو مونږ نشي کولای. وآتوا الزکاة ورکی زکات وما تقدموا لانفسکم، او سچی تاسو اعمال کی د خپل ځانونو د پاره دنه من خیر دنه کې تجدوه عند الله، تاسو به امیداري ثوابونه د الله پنځ سمرا اعمال دنه کې کوي الله به ثوابونه درکړي. ان الله بما تعملون بصیر، بشک الله پاک دې تاسو په عمل باندې خبردار بدله بدر. وقالوا بيدا يهوديان سيان لن يدخل الجنة هس كلبن داخلي جنت إلا من كان هودا أو نصارى، مگر هغه څوک به داخلي لن يدخل الجنة هس څوک به داخلي جنت إلا من كان هودا أو نصارى، مگر هغه څوک چې هغه يهودي یا عیسائی. يهوديان وی صرف من بزو، عیسایان وی صرف من بزو. تلك امانيهم، الله فرمای دا صرف د دوی تمناگان امیدن و خواہشات باطل دی. قلتو فرمایا ہاتو برہانکم، تاسو روڑی خپل دلیل جنت تزی کر سے دلیل دا سرشتا ان کنتم صادقین کچری پخبل دعوی کی رشتنی. بلا ولنا جنت تبزی من ہر حغسو اسلم وجہہ للہ، چوس پاری خپل ذان اللہ تا عقیدہ صحیح اختیار کی. وہو محسن او دی
نیکی کون کی عمل د نیکی کون کی فله اجره عند ربی پس د پارا پتیشتا پنځ درب د جنت ولا خوف علیهم او نبوی اس قسم یا رب دی باندې په آخرت کې ولا هم يحزنون او نبدی غم جن شي د دنیا په نعمتونو پسې جنت د هر هغه چا چې ایمان وروړو او اعمال صالحه اختیار کړ الله دې موږ تاسو ته نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.